السلام علیکم ډیلی کول دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې تاسو د کوټه ریکارډینګ کوو د خیر سره موجود ما په سلی خانه کې او په سلی خانه کې نن د شمولیتي پروګرام د خیر سره چې په پی ټی آی کې بو سملګری چې کوم دی په شرکت کې شمولیت په پټی کې د خیر سره او نن چې کوم دی محمد دیا صاحب کوم چې د سلی خانه چیرمن دی هغه به په کې شمولیت کې او نور ملګری چې کوم دی هغه به کې شمولیت کې او د خیر سره د ویډیو تاسو ته فورا کوو ویډیو لایک کړئ مخکې شیر روان شوی دی د نواب حاجی صاحب د ځای نه او درم ساعت کې به انشاءالله را راسي او زه د تاسو ټولو نه دا هم توقع لرم چې دا پروګرام د موږ او د تاسو د ټولو د عزت دپاره دی دې کې دا نه ده چې دا صرف د ما عزت دی ځکه چې زه یم د تاسو نه او زه د تاسو چیرمن یم او د تاسو سړی یم نو تاسو به ماته عزت راکوئ زه به تاسو ته عزت درکوم او دې ته موږ ټول عزت ورکوو نو وروڼه ټول راکوشئ که څوک دغه ځای کې ظالمان وو هغه بار وي د هغې پولې نه لاوشئ او ډېر په منظم طریقې سره به موږ له خپلو مشرانو هغه کوم استقبال کړو او دلته چې کوم پروګرام دی دا لکه دې نه بعد به موږ لاندې ورسره څو شوکوټه ځکه چې د موږ له خپلې ایریې نه چې څومره دی لکه د موږ بیا د یوسف هغه باندې چې کومه جلسه ده نو په هغې کې به بیا انشاءالله تعالی موږ ټول شرکت کوو ځکه چې هغه موږ میډل دی میانځ مو دی نو دوا چې زه کوم چې یاره دا څه نوم یې ده شاکور دی ما ورور دی کوټلۍ دی ما ورور ده غسلخانه موږ ورونه یو نو موږ به ټول بوڅو د خپل د ورونو په هغه ځای کې به هغه کړو نو دې ځای نه به انشاءالله زه ټولو د هلکانو ته مې هم او دا ورته هغه کوم د چا څه چې دا غوړي دي دا به ډېر په پوره من طریقې سره مشر به د دې ځای نه په پوره من طریقې سره لاندې بیایو په هغه ځای کې به جلسه بیا ته بیرسو او خپلې موټرسایکل چې د چا سره دي څادا دي برای مې روانه هغې ټول راوویستې او راد شو دې ځای ته دې لکه دې ځای کې د هغه شو په دې موږ په دې پروګرام کې دې حساب ولي زه د تاسو ډېره شکریا ادا کوم او الله تعالی دې تاسو ته اجر درکړي د دې هغه زموږ د دې قابل نه یو او زه د خدای نه چې څومره شکر وباسم امر به هغه وي ځکه چې په ما په دې منځ کې چې زه ګورم نو د ما د کلي او د ما د کوټلي خورد او نور مشران چې کوم دي او زه یې وینم نو زما ورباندې له خپل لړه جوړېږي چې نه د ما مشران د ما سره په منځ کې ناست دي نو زه د تاسو ډېره ډېره مهرباني او انشاءالله چې هغه راشي نو بیا به پروګرام ستاسو کولو ته خیر دی ډېره مهرباني Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براي دار باني دار تولش بس سمر بيلور دي دعازة كليارا بريدة وقيت الجوار غير كيشنون دروشي ها. رب اشرح لي صدري يسر لي أمري وأحل لغة من لساني ويفقه قولي. ز يقول نوال خبل مشهر فرويز خطكتا خليك ريمان تا دكتور إمران تا ويقول سر نور راغلي من المنو مرغرو تا ودي چار چاپیر نچ سمر خالبو خبل قيمتي وقت استره ده ودي مفرد خيست ور کرده ده وطول تا هر کلائمه ودير مشکوری ما چطاسي بده لان تانگ وقت که دور تیم ویستو ودي مفرد تا مخکولا ویگا دير مره بانی اللہ ما خوشحال لرا اوس دي پروگرام شروع و انشاءاللہ کهو و دي پاک اللہ دي پاک کلام نا نوزه تلوات پر رغان ما زبیر جغرا شو دي پروگرام شروع دي اللہ دي کلام نا زبیر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. تلاوات نبات وبرنامج مخيزي إن شاء الله او خوش قسمتینا موجا پداسی ملکی اسی جو چه لنگڑی لولی صحیح خو جمہوریت خود ہے اے موجا آواز نمائندگان مخ کی بوزی البتا صدا سے خوص آغا کدیو کنے دے جمہوریت خو بارحل دے چه ہزار درجے دی امریتنا خد ہے او دی موجا آواز تا سبیل یو ملوی جی او مرگر خوش قسمتینا اے موجا کل ہے اے موجا خلق دی جمہوریت سره ډیر نږدې پاتې دي او په جمهوریت باندې د ټول ملک نظر پوهېږي او خپل ووټ قدر هم پېژني او انشاءالله په راتلونکي الیکشن کې به تاسو په سوچ سمجھ سره
فیصله کوي او خپل ووټ وکاس کوي اني وي زه ډیر خبرې نه کوم او مینس کې دا څه وړه وړه خبره وکوم او ټیم ډیر لښته نو ډیر خبرې نه کوم او زه اوس راوړم خبرو دې پوره شهدمید ده ته وزه خواستو کوم چې شهدمید ده راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن داسې موقع ده چې هغې باندې زیاتې خبرې خو څوک نشي کولی هغې وجه دا ده چې دا شمولیت هغه دی او موږ شمولیت دپاره چیرمین صاحب چې کوم دې وخت ناست دی هغه په هغه باندې راغلي و دې ته او هغه ته دې پاټې کې شمولیت دپاره مبارکي ورکوم او امید لرو چې انشاءالله آینده مستقبل کې به هغه به دې قوم دپاره دې کلي دپاره ډېر څه کوي انشاءالله زه چونکه ما خو دا وجې دې کې داسې خبرو ګنجایش نشته خو یو خبره زه خامخا لازمي کول غواړم هغې وجه دا چې ډاکټر صاحب عمران خټک زموږ ایم این اے و پرویز خټک دې کې موجود و او خلیک موجود و خو زه د کلي د عام د خلکو آواز تاسو ته رسول غواړم چې موږ ته سوی ګیس تر اوسه پورې میلاو نه شو سوی ګیس پوري کې ډاکټر صاحب سره مونږ به ډینګونه هم شوي دي هر څه شوي دي او خو افسوس دا کوم چې مونږ دې په ټلیور کې تر اوسه پورې سوی ګیس نه محروم شو حالانکه د موږ نه واړه کلي چې کوم موجود دي دې وخت هغې ته سوی ګیس ډېرو دریو کلونو هغې سوی ګیس مزي اخلي او موږ ته تر اوسه پورې سوی ګیس میلاو نه شو نو ما پیره د کلي د عوامو خلکو طرف نه دا ټول خلک چې کوم ناست دي دې طرف نه دا مطالبه ده چې موږ ته پهله موقع باندې موږ ته سوی ګیس پکار دی بس موږ نور هیڅ مطالبه نشته ځکه د هغې وجه دا ده چې موږ الله ربنه فضل کړی په دې کلي باندې موږ ته واړه واړه کورونه خپلې مدد آپ باندې کوو نو موږ ته نور څه ضرورت نشته صرف سوی ګیس داسې پکار دی چې هغه نه په خپلې مدد آپ کېږي ځکه چې موږ آفر کړی و سوی ګیس خلکو ته چې موږ به هر څه خپلې مدد آپ باندې وکړو په بلونو کې تاسو ورو ورو کټوتي کوئ دا موږ ورته آفر کړی و خو هغه وویل چې نه موږ سره داسې قانون څه نشته نو زه بس دا بهتر دوباره درخواست کوم پرویز خټک نه او د عمران ډاکټر صاحب نه او خلیق نه درې وړو نه مخامخ ناست دي چې موږ ته پهله موقع باندې بس سوی ګیس دپاره څه چل وکړئ چې موږ ته میټر ولګي بس اوکے جی تھینک یو ډېر ډېر مهربان ډېر ښه خبرې وکړې شهدمید ده دا شمولیتي جلسه ده نو په دې کې زه ډېر کوشش کوم چې زه پرسنل څه داسې ویوز کوم چې شیر نه کوم بس یو سټریکټ یو پرمټ کوله کوم نو ډېرې خبرې نه کوم خو به هر حال ګیس خرڅېدنې شی ده او خرڅېدنې شی چې کوم ځای کې خرڅېږي په کور جان ته اول نه ورسېږي اینوی اوس ډاکټر عمران به د هغې خبرې وضاحت لیټر آن کوي انشاءالله خو زه اوس الیاس ته خواست کوم چې الیاس راشي و هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي الیاس بسم الله الرحمن الرحیم د ما عزتمند مشره او د ما ټولو مشرانو دلته د ما د کلي او د ما د علاقې د لاندې نه راتلونکو ټولو مېلمنو ته زه هرکلی یم وروڼو مشر ناست دی دلته او د ما نور مشران هم ناست دي زه د دې لکه په مخکې څه خبرې نشم کولی خو کومه خبره چې د ما مشر وکړله بالکل د دغې به انشاءالله تعالی ډاکټر عمران په دې ځای باندې وضاحت کوي انشاءالله او زه دې پی ټی آی ته مونږ دا منتخب کړه پی ټی آی نو دې لپاره مونږ منتخب کړه چې انشاءالله تعالی آینده وخت هم دې پی ټی آی دی او بیا به هم انشاءالله او زه لکه دا نیامه چې انشاءالله تعالی مونږ به په دې پی ټی آی کې امینا د خپل د قوم د علاقې او د ټولو د محرومې چې کومې دي دا به انشاءالله تعالی مونږ د پرویز خان په مشرۍ کې و دا انشاءالله مخکې په لوزو خپل هغه به کوم که خیر دي خدای دي نو زه بس نور له تاسو وخت نه اخلم او زه ډاکټر عمران ته دا هغه کوم چې را دي خپلې دي خبرې ته مونږ ته وضاحت وکړه ځکه چې نیما دي کلي بالکل یوه مطالبه ده چې ګیس بس
اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم پرویز خٹک سے سلی خانی کوٹلی کلا اور خٹک نامی عزت مند و مشرانو برگرو زوانانو السلام علیکم. طول نمخ کی ذا دلیاس جی سے شکر گزارم چی دی باقیدہ تحریک انصاف کی شمولیتو کو چیرمین دے علاقے خدمتگار دے سنگا چمونگا خدمت کو اور انشاءاللہ دے شمولیت سرا تحریک انصاف مضبوط شو اور انشاءاللہ دے کی برکلی بہترین 2013 کی تاسو زمان منتخب کم وفاق کی تک سیاسی خبر بنا کم تاسو سرا دے گیس دا خبر زکر کلو بارا ما چی دلتا پا دی علاقہ کی دے وڑو کی نوالے تر مشرق پوری او گونو کی پتنی چالا پروپیگنڈا خورا گڑی دا چی دا گیس نکی دا پروپیگنڈا دا سخورا شوی دا چاہی نے او بوہا جوڑا شوی دا او خلقو دی پروپیگنڈی نا اس غلط فائدہ اوچھا دی او نقصان پاٹی تا ورکی او تا سخبر گری تا ورکوی وضاحت دیر ضروری ہے سیاسی خبری با مشران اور کئی خلیق بکی خلق سے بکی 2013 کی تاوز زمان دخب کم زمینی الیکشن کی وفاقی مونگو حکومت نو باوجود دی اغی یہ ورس خلیق سر پدی علاقہ کی گرزیدو پغم خوادی ندوی چی تیو کوشش شروع کا خٹک سے بودری علاو آگا وقت تیو کوشش شروع کا کی دیشی چی گیس منظوری مونتا پا مخالف حکومت کی ملاو شد دی مسلم لیگ نون حکومت وفاق کی اللہ دی خٹک سے سرخو کی دی دیو تعلق دی پدی کل پاکستان کی اور دی دل زور رسی رابطہشتا دی وزیر علاو آٹیم 2017 کی چکل شاید خاکان عباسی 2016 کی چکل آغا دی پیٹرولیم منسٹر ہو آغا ٹیم ہوں یو کوشش اخبر شورو کو اسٹیمیٹی او سکیچونا ڈرائنگونا آر سو موکل سر وی موکا یو سسٹم ہو تیار کو آغا پسیلاڑو خٹک سے ویناو کا او آغا حکومت کی ہوں منظوری دی خٹک سے پتاون مانے دی ہوں پمنڈا بانے دی علاقے مختلف کرو دا گیس منظوری ملاو شو دا گیس دی کرو دا رسول دا سے گپ ندے کتاف دا خیال ہے جی بلدہ پیپونا پیسی جمشی یا کنکریٹ کار ہونے دے جی ٹینڈر بوشی سبا ہو پیبرا شی سلور کالا مسلسل منڈی پکی بل الیکشن رالو حکومت دی بدلی شوئے یا پکی سس کلو تا پیپونا اور اسی دل سدو انہ تا لیٹو سمخ کیو پائی پکال کی چرازی ٹول پاکستان کے اور ٹول پاکستان کے دے اربونو کروڑنے روپو فنڈونا ہے میں نے گانو جمع کڑی گیس دے پارا اخپلو حلکو دے پارا مونگور پسے لاہور ندے پریخے مونگور پسے اسلام آباد دفتر اخپل ندے پریخی اخپل او منڈے والی دیکھلو تدا گیس پہ پونا اور رسید صرف تا سنی سلی خانہ و کوٹلی خلق کلا ندے چھ دیکھی گیس کار کمپیٹ سر دونا رسید ہونو شو دیکھی جڑو بمدہ دیکھی سپین خاکم دے دیکھی نورم دا سے علاقیشتا چلتا پہ پونا اور رسید او گیس ندے یا سٹارٹ شوئے نظام پور دے خٹک سے غلطا گیس رسولے دے سٹارٹ شوئے ندے کنیکشن نہیں شنو کتا سو وزین کی دا شئی چھ صرف صالح خانہ و کوٹلی کلا دا دل دا گیس چالو نشو کنیکشن نہیں شو اندہ تازو غلط فہمی دا اگر دین او خار کے لئے معلومات ہو پی 2018 کے وفاق کی طریقے انصاف حکومت رالو خٹک سے زد اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین شما دل دا اکثر ماں دا خلق فونو کی وی تو وزیر وی تا والی نشو کالی زو وزیر نو زد اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین ہو اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین یہ وزیر ہمارا اختیار نہیں خو مو اخپل احمد کڑے دے چی کم کلو کی کار کیے دو خلقو نچا کنیکشن بانے پیسی نہ دیا دستی خلقو تا وکور تا ڈیمانڈ نوٹ رات لو مو اخپل پورا کوشش ہوگی خٹک سے یہ آغا کمیٹی چیئرمین ہو چاہ چاہ پورا پاکستان کی گیس اپروول کولو دا خٹک سے گواہ دے دی وقتی دے عمران خان سر مونگی و میٹنگ ہو چی کلا ہما دا ذر دے مونگ اخپل دے پارٹی منسٹر دے گیس ہو دے وابڈی منسٹر ہو آغا ٹیم کی عمران خان سر میٹنگ کی دے احتجاجن باہر ہوتی ہو پا دے خبرہ بانے ہوتی ہو تا اس طبعہ ویڈیو یاد ہے چھے میڈیا دے خبرہ جوڑا گا چھے عمران خان نا پر ریس خان خفش ہوا تو التا دن نا خوزو موجود ہو خٹک سے موجود ہو پا دے خبرہ دے بعد پاس دے دلو چھے تا سو پاہے مو پا دے ملک کی گیس نور کوئی گیس مو بند کو پا بندی مو لگا ہولا کنیکشن بانے پا بندی ہولا گی دا زکا وجہ داوا وجہ داوا چھے سوئی سدن گیس کمنی اور سوئی نوردن گیس کمنی دا دو کمنیاں دی پا پاکستان کی چھے کم مختلف علاقوں دا گیس ورکے یہ مو سوئی نوردن سر را دو ایس ان جی پی ایل سر اگئی بھی مو سر گیشتا نا پا ملک کی سالانہ 9% لحاظ سر دا گیس کوئیان کمی گی گیس کمی گی اور مو گا الٹا پا خسارہ کے روانی ہو کمنی خوف اخبالی فائدے تا کوری دا حکومت خونو ورکی دا کمپنیاں نی دی چی کم دی حکومت ور دا فنڈ جمع کئی او دا کمنیاں نی بے خلق دا گیس ورکی ای سر ہم پا سٹینڈنگ کمیٹی کی جگڑے پا سٹینڈنگ کمیٹی کی دی اخبال حکومت خلاف ماں
ټول ممبرانو په دغه باندې متفقه رائے باندې قرارداد پاس کو چې مونږ د حکومت خپل حکومت خلاف چې مونږ د خپل حکومت دا خبره نه منو چې دای په ګیس باندې پابندي لګی یا په کنکشنو باندې لګی یا غار سره ریکارډ موجود دی چونکه کمپنیان یې دې ته نه تیارې دي سوی نورتن ګیس او سوی سدرن ګیس سوی سدرن د کراچۍ سند او د بلوچستان علاقې ډېر کوي هغه دومره نقصان کې نه دي خو د مونږ د سوی نورتن ګیس کمپنی چې دا ایس این جی پی ایل دا انتهایی غټ نقصان کې روانه ده او هغوی ګیس هم کمیږي ورځ په ورځ مونږ 32 لاکھ کنکشن خلکو اپلای کړي ده په ټول پاکستان کې کله چې مونږ حکومت ختمېدو اپریل کې 32 لاکھ کنکشن زما خو خیال دی چې ما خلک شل کارم کنکشن ملایي تر هغې پورې به نور دینو ته ګیس لاړي نور اپلای کېږي نو وخت سره به دا کار کېږي هېڅوک یې نه شي کولی اپریل 2022 کې مونږ استعفی ورکې د اسمبلیانو نه راووتو آیا هغې نه پس چا ټک کار وکړو نن خو دا ټولې پارټیانې په یو ځای دي په وفاق کې ناستې دي که نه هغې نه تاسو وایي چې تاسو وفاق کې لس میاشتې حکومت وو اوسه پورې پابندي چلی پابندي د حکومت هرې حکومت مجبوري ده چې کمپنی ورته اجازه دا نه ورکوي په منځ کې خټک صاحب به تاسو ته ولادو کې یو درمه کلا هم دا جګړه ډېره زیاته چلېدلې وه نو مونږ جګړه کوو نو ما ذاتي نه سره خانه کې څه جایداد دی یا په یو کلي کې مې هم نه دی که چېرته اوس شاهد صاحب حاجي صاحب دا خبره وکړه چې څه کلو ته ګیس ورسېدو نو هغه کلو کې ما څه پلاټونه یا جایداد نه دی یا ما کورونه نه دي هم نه تاسو خونې مونږ ملګري دي ورکران دي رونه دي هلته ګیس ورسېدو څه کلي داسې وو چې هغې مخکې نه ګیس لاین شوی وو مونږ پکې ایکسټینشنو کوو کنکشنو میټرو ډپارټمنټ هم والا دا نن د سپین خاک جړوبا کوټلی کلا سالی خانه دا ګیس پیپونه پراته دي څه ځایونو کې ښخ شوي دي څه بهر پراته دي دغه 2008 په لا کې دی ماته وي چې دلته به چاور لګولو نو مطلب دلته انتشار والا خلک ډیر دي او صحیح سوچ والا خلک نشته تاسو ډیر ښه خلک یې نو څه کوم تاسو زیاتره خلک بهر آباد دي بهر ملکونو کې زمي لاړ شوی یم چې کلم لاړې ما نو هغه ډیره مینه کوي د ملک سره مینه ده تحریک انصاف سره مینه ده مو ایمانداری سرکار کوو که دروغ وعده سره زه کوم او زه تاسو وایم چې بس ټیک ده سبا به دا ګیس ولګي او ګیس به شروع شي او کنکشن به تاسو ته شروع شي دا به دروغ وي هېڅوک یې هم نه شي کولی دې وخت نه په نګران کې څوک کولی شي هله به کېږي چې مستقل یو حکومت راشي او پالیسي جوړ کړي دي کمپنیانو ته چې بهیي دا به کوي انشاءالله مونږ به پې کوو را روان دور دی بیا د تحریک انصاف ده انشاءالله مونږ به پې کوو مرا دې خلکو په پروپاګاندا وکړي نن دې ملک جنگ دی نن دې ملک چې سره روان دي غیر لپاره جنگ دی نن عمران خان سره خلکو درې دي ټول عوام ذات د کار نه روه دي دا ضروري مسله ده تاسو یو سہولت دی او دینه بنوځو چې ملک ټیک شي کله عمل غاړه شو ملک تباه شو ملک چې کوم حالات دي معاشي کدا تباه شو نه بیا کیس څوک سګي دا ملک بغاړه ای تاسو نه ګیس ملایږي نه به بجلی اخره نه کټکی ادارې بټولې غاڼه شي او بیا هم غلامۍ په ژوند تیرو ما په دې شي کار نشته که څوک وټ راکوي او څوک نه راکوي هغه موږ ته الله موږ سره مدد کوي موږ ایمانداری سره کار کوو خدمت کوو او خلکو را سره ډېره مینه ده خلکو سره احساس دی چې دی خدمتګار خلک کارونه مو ډېر کړي دي په خپل دور کې او د دوو دورو کې مو ډېر کار کړی دی څه دی نو کار پاتې ان شاء الله پوره کوو به کنه او ان شاء الله روان دور کې بیا به خټک صاحب وزیر علي چې دی وزیر علي نو کارونه مو ته ډېر اسانه شي نو نور وخت اخر هم چې کله خټک صاحب نه زو خلک تاسو منځ کې موجود یو دی وضاحت به کوو تاسو سره وکینو خو دې کې به تاسو په دې کلي کې چې څوک انتشار پیدا کوي یا څوک غلط خبر پروپاګاندا کوي نو هغه هغې پسې به نه ځي دا سوچ به ساتئ زه تاسو شکریه ادا کوم الله مو خوشحال ساته او نورې خبرې به خلیک او مشر وکړي الله مو ډېر خوشحال ساته ډېر ښه ډېره مهرباني ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب وضاحت وکړه نو انشاءالله تعالی چې مطمئن به وي خالد او که خیر وي نو پڼې چې پی ټی آی ګورنمنټ به راشي نو د ګیس مو انشاءالله دې کړي تر ورسې که خیر وي د دې نه بعد څه اوس په دې مختصر لان ولان ټایم کې خلیق د ځان خاص کوم چې خلیق ولې مان راشي او هغه د خپل خیالاتو اظهار وکړي خلیق ګره مان سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مشران هم ناست دي خټک صاحب هم ناست ده او تاسو ټولو ډېره شکریا یو ډېره ښه غونډه زه به دا وایم چې سلیخانې کې تاسو ټول په دومره په اتفاق سره راغونډ شوئ
مستبو د ایزات راکلو پس ډیر دی مرمانی خبر ابو د گیس حوالے سرا لاند نو حکم چکے ڈاکٹر سے پڈل خ طریقے سرا تفصیلا دا خبر او کرا لیکن دا سیدھا چھ دا فیزیبیلیٹی چھ کوم وا کنا دا دریزل لکتا شو گیس تا خاصی کنی نام خلق وینا میں نا کولا بو دے بلون وال دے کی فیزیبیلیٹی دے پارا او دریزل دا نوٹ فیزیبل چھو یا زو ایم این اے سے اے خٹک سے پا وینا من یا وقت کیا باسی چھ کوم وا من استرو اگر تے ویرل ہو اگا بیا مشتا سبا کے صوبائی فنڈ جامع شو سبا کی کو مرکز نا جامع شو نا وقت دا گیس چھو اس لکا پدی یونین کونسل کے چی سم رکھلی دی آئے کہ زیاد نیت و درو کلو کہ وہ گیس رو غلی تو اسے نور ٹول پاتے ہیں لکہ تو اسے کلیم پاتے دا کوٹلی کلام پاتے دا کوٹلی خوردم پاتے دا آپ نے جبیم پاتے دی دورا بہت دے ٹولو زیدو کے پہ پلین پورا چاول شوے دا وہ صرف سوا جوا چھے لکہ پورا پاکستان کے پابندی ولے گئے دا رو پائے کہ مومم بس گیا رو لو صرف و صرف دا واجا دا وہ انشاءاللہ دا یاد ساتے دا گیس بو کیز یو دے انشاءاللہ دے پر اس خٹک تو مشرے کے دے رو دور کے حکم دور روان دا انشاءاللہ پدے کی مکی تسلیات تسلیم سے او سے دے لگ بندے کے زدہ وینم جتو سے پکلی کیے پروپیگنڈا اور دے انشی یا جسا ہوں واجا دا اٹھے رزیوتا دا بلیزبات دے نو رکلو تو اسے ٹول نظر دے پی ٹی آئی سر محبات کرے دا موتا پاتا دا تو اسے دے پی ٹی آئی سر محبات کرے تو اسے دے فرامان سے ہی سر محبات سوتا لے دا تو اسے دیر زیاد محبات کرے خود چونکہ تو اسے اخلاص دیر زیاد تا نو آغا سے خالقا مختلف طریقے سر تو اسے غلطے ہی دا قتل پکور دی چی 2013 نمخ کی سنگے چالو اور 2013 نپاس سوش کہ تو اسے یاد شی کہ تو اسے دے کلی بجلی لکا پائی بانے بو تو سے ریگولیٹر لگا ہولی ہوئی ہو بجلی بو نوا مطلب پائی بان کو رکھ فریجو نوا پا بطالو کی ایشو اور پرائستن میں مزکر نشو چی آگا با بجلی بو والٹیج بو کام الحمدللہ آگا والٹیج چکم تکشے ویدا نمو یو پرو چی کلا زائی پی ایشو ما مصر ایم این ایسی پکے منڈا والا داو شو دا کسی تو سی دا دوار سیٹ سر روڈونا چکم دی دا سی روڈونا تو سی چیز پیدا کے پا دے پورا پدے صوبے کے پیدا ہو کے دوست زبیات بالکل سے جرمانہ مانو بے زیادہ روڈ خٹک سے چو سو کو دا روڈ لے چھا ڈر زبردست کار شرے دی بل سیٹ تک کم روڈ دادا ایک کوٹلی کلا والا درو خلو والا دا جوڑ شو کوٹلی خور تا چکم دا پل جوڑ شو دا لکا سوڑی خبر نہیں دی دے پر ہمیں ڈر محنات کرے دا فنڈ برا وڑے دا سوال مینات مو کرے دا او خو دادا کموی نسا کمائی بشائی شوی پتوی سرا پا رابطے کے انشاءاللہ دا غمل گری دی مجھا چکم زوڑا مل گری دیو دا پکی نوی امرال و الحمدللہ دا پکی نو تا سے صحیح معنیوں کے مسائل کو کوشش کرو چھ حل کرو کہ تا سے یاد چھی دل تلے امن حوالے سر ادا دے خٹک سے بوسو مطا پلیا رکے چھو منا تا سے خود تکسان کے لولی دل تکی ہو بے بے چکم نانا سو کے اغوا کئی و سو کے پیسی ہوئی دا دا اس خٹک سے دا خبر اکڑا مورتا میں جی الحمدللہ ایرے 2013 نا پاس آگا کسا نشتا دا آگا سسٹم مجھے ختم کرے دا نہ مجھے پدے علاقے کے پخٹک نومے کے الحمدللہ اغوا برائے تایوان دے پر اچھا کوشش کرے دا وہ نہ انشاءاللہ مجھ دا بہت سوک کئی نو دا جولے بنیادی خبری یہ مجھے ستا سو دا مشہری چکو مدا دا تو سو مجھے مشترکا دا تو سو چیزا مو مشر کے ایم این ایس مشر کے مجھے دا نہ دا چی مجھے دلوڑ سو گئے دی بزی کو مجھے تو سرا مکمل رابطے کی وہ زون ساتھ لیم دا انشاءاللہ اور ساتھو بو اور سزا ہے کہ چمونی نہ غلطی کیجی خپا مینا مشران ہوں جا رواڑی کے نئی بھو مو مجھتا وہ خبر ہوں کہ چی داتا سے غلطی برا آہو جا ٹکو خو کم از کم لمن دے کہ ماتا اس دخ کا خواستا چی دا پرپیگنڈے ہم پرے دے او بل ادا چی دا تیرسی ویزل ماتا را اشفاق خان راغلے انہوں گورا پلیا رہ گیا تا کسان رو استریو چا چم روستو جگہ نہ خپا نیم خو کم از کم آغی دیوا جی مجھے دی مجھے خٹک نامی مجھے دی کلی بیزتی ہو اشفاق تو کم از کم دے خبرو تلک سوچ پکار دا او خاص کرے ما خپل دی نوجوانانو ته دا خواستا چې دا کوم خاله غلطه پروپاګاندا کوي هغه ته مخنیوي کوي دا ډیر ضروری ده ځکه چې دا کوم دې ترقی سفر موږ روان کړه 2013 نه پاس الحمدلله زه په دې باندې ډیر فخر سره دایل شم چې موږ خپل علاقہ په مخ کې بوتلی دا په شوکړی مونږ دا او نور هم ترقی ان شاء الله کوم نو دا ما تاسو خواستا تو سے بیا شکریہ دا کوم اس ٹیک سے بہ سو خبریو کی بیا بل دی بلا خواستہ چ میہ ٹول بو پیوزے والے ہٹک سے چ اصلی کوم جلسہ دا اگور پشاکوٹ یون کونسل کرا
آتا وطول مجا پا مجبه کی یو زیبا انشاءاللہ پا جلو شکل کی زو او طول بوالتا کی زو انشاءاللہ او خزبرداست آتا با یو پروگرام کو جشن و مناؤ دست دیر مرمانی دیر مرمانی خلیق سے چیسا خبری اکڑلے او مگان گر دکتر امران بس مگا دار شایر از غنی ذر راک کوزا کا چاہتا غطا نوستی نوزا دی توسو طولو تا طول پا پورتا شاپا زیبانی او دی تب اپا نوستو بانی لگو خازی خا ایوان آرارا تراکی چه پوشی عمران خان زیدہ آباد عمران خان زیدہ آباد پرویز خدر زیدہ آباد پرویز خدر زیدہ آباد دکتر عمران زیدہ آباد دکتر عمران زیدہ آباد خلیق الرحمن زیدہ آباد او بھی اوز تا بھی آئی آئی دونے بھی آئی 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 بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو او تاسو ټول سره ټول شکریا درکو او بیا خاص طور باندې ریاض چې نن موږ سره د دې انصاف کې شامل شو د دوه حالت سره سره مو تعلق او په دې منځ کې کوم په لاره نه لاړو بیا او په سره ډیر خوشاله نو زات سم دا خبره کوم چې په داسې وخت کې چې بنده باندې سخت کې هر کې ژوندۍ کې سختي راځي او چې څوک مرګرتیا او کې نو ډېر احسان ان شاء الله خلې دې مونږ ته معلومات راکړي چې تاسو ورو ورو کوم کار نه سپاتې وکړي د ګیس لنډه خبره کوم دا ګیس مونږه ټول نو خارته موږ کړی دلته د 200 کړي د 300 کړي دي او یو ټول ته موږ شوې دي نن نه تقریبا وو کاله مخته او دې کې تقریبا وو عرب روپۍ مونږ داخله کړې دي پایپونه ټول ما په قبضه کې دي کله چې موږ حکومت یو وزیر راغلو هغه د ګیس پابندي ولګول تله بل دیا ته لیکشن او ما په ډېره جګړه وکړه ډېر حتی چې موږ پروګرام چې ډېر ډبو او بیا عمران خان باندې هغه سوی چې هغه بل دیا ته لیکشن نه لس ورځې پاتې هغه پابندي وچته خو بیا موږ خپل کار شروع کړو او چونکې ډېر کلي دي چې یو کلی خو نه ما سره خو 200 کلو کې ګیس روان دی او دا ټول سیمې ضلع تمام منظور کړی هغه کار مو دوباره شروع کړو بیا چې دا حکومت رالو دی بالکل هغه ټیکهداران هم فارغ کړل پایپونه هم پراته دي فنډونه هم داخل دي دا نه ده چې دوی به موږ ته څه پیسه راکړي او تاسو ته به ګیس کوي دا پیسې داخلي دي ټول منظوریانې شوې دي پایپونه راغلي دي او سره روان دي چونکې دا حکومت د دې اراده نشته کار کولو نو څه کار به وکړي تاسو دا ته پوس نه کوئ چې پرون ګیس څومره ګران شوی دی دا مو خیال نه دی سبا ته به بجلی څومره ګرانېږي نا پروا مو نه تاسو صالحانې ولا ته پیسې ډېره ده خو غریب خو غرچ شو پټرول ګرانېږي 15 روپۍ اور ګران شو بیا ګرانېږي موږ سره وړې وړې خبرو کې نښتې یو ملک هم پر روان دی کومه تباهي روانه ده تاسو سوچ هم نشئ کولی کوم طرف ته عمل ډوبېږي او خدای دې موږ سره مدد وکړي موږ خلاصېدل نشته او دې وخت کې داسې خټو کې ډوبي وو چې هغې نه دا وطن ډېر ګران کار دی هغې ته یو بہادر لیډر په کار دی چې څوک راشي د عمل دې ګر نه راوباسي دا سپېره بچي راغلی دي بلدیات الیکشن ته تاسو یاد شي لږ ډېره ګراني شوې وه څومره پروپیګنډا وه موږ سره او وجه څه وه چې هغه وخت کې کرونا راغله ټوله دنیا کاروبار بند شو سمندري جهازونه بند شول هوایی بند شول کارخانې بندې شوې ټوله دنیا بنده شوه د هغې دې وجې نه ټوله دنیا کې ګراني راغله بیا چې الیکشن راغله مونږ پسې پروپیګنډا وه الله تعالی شکر دی چې هغه پروپیګنډا دوی راته ختمه کړه تاسو سوچ وکړئ چې دا ملک ولې دې طرف ته روان دی دا روزانه ګراني څه وجه ده چې راځي هغه سیاسي جادو دی چې اوس راځي دا نه هله حکمرانانو دی وجه نه راځي 15 کاله دې حکومت کړی دی 15 کاله دې حالات تنو دی رسول وجه دا ده چې دې ملک یو بیماری ده هغه دا هغه زور دن دا کینسر دی هغه علاج نشته هغه دا دی چې د خان دور پورې په پاکستان باندې قرضې نه وي یو ملک دا ملک په ترقۍ روان و کارخانې روان وې خوشحالي وه او ډېر ملک یو جدوجہد لګیا و کله چې راسي دا وار پور دا پاټیانې رالی دا مداریان رال دوی خپل عیش شرطو کو پیداګیریو کو
دنیا پاکستانی لوٹ کو ڈالر جوڑ دی جائیدادوں کا یہ دی جمل سر سام در دی یہ پاکستان کی دی سری دی کو ٹول جائیداد بار دے تو زرداری دے کو نواز شریف دے دی بچے کو ٹول کاروبار بار دے تو دل تو ڈالر رانی گی بھائی تو فائدہ دا اگر جائیداد زیادتی کی قیمت زیادتی غرقی کی ہو پاکستانیاں تو باقی کی خمونگ لگے ہو تو دی سچے لوگوں سے دی قرضے غستن شروع کی او قرضہ چھے بندہ آخری کار شو کھلی گزا خرم زد دا زی کے بلگوم چھے سوا واپس ور کولی چھے دی قرضے واغس لی غلطی اولا گولی کمیشنی پکے واغس لی انن مل پکے سمر کھرابو روپو یا ڈالر قرضا لی او دیمونگ آمدن اگر قرضہ پا زر کالا گی نشی خلاص ہو لی چکہ دیمونگ آمدن لی خرچی نزیاد دی او دا عمل چھے پا قرضو کے دل دوب کو انن یا مونگ حکومت کی قرضہ غس لی یا دا اس جدید رگیا دی ایم ایف نے یا پاکستان کا فائدہ نہ رسے یا با دی ملک نہیں استعمالی گی مونگا چھے قرضہ واغاستا نے دی خنجرانو چھے کمی قرضی دوستی اگر سود او قسط مودا کو پاگے کے لڑا او چھے کمی قرضی خلی جو ٹولے او پا سود او پا کس کی جی او قرضہ رب برا نختمی کی نکمی کی تو اصلی کینسل دی ملک دا دی چھے کلا پورے مونگ دی قرضو نا نیو خلاشی مودا گرانی با مرازی دی ملک با کارخانے میں سوکنے لگے دا ملک با ترقی میں لگئی دیکھا چھے تو قرضدار یو خاندان قرضدار زان تو سوچو گئی چھے تو قرضا والے نو سنگا با ترقی ترقی با علا کیا چاہ غیر سے کاروبار کیوں لگے بغیرہ مدن راضی ہوتا واپس ورکو لے چھے مو خودی وقتی پاکستان تقریباً تو جائے دونا گانا پراتی دی یا بار دنیا جنہوں تا قرضی رہ گئی ایسے نہ رہ گئی مونا جائدادونا و سڑکونا دا میں کمیرانا گانا کئی او بیا چاہ گا پیسی را تراکی نو پا مونگا احسانا مشتا ناسم رچ دیج دیکھ گرا چاہ خیالی چی مونگا فلانے ملک مرگرے دے فلانے مو دے اس وقت مو دوستان مشتا دارا نا کرزائی سود سر واپس خلی دا تقریبا سود خور دی مونگا نے چاہ احسان مشتا دے مونگا ڈکو او کرزی اور کو کرزم زیادی گی او بلکال کے کس تو سودم زیادی و دیمو آمدن چکم دیگا کبھی گی دی ملک حالات دا سے روان دے کہ دا ملک دی کرزو نونو آتو کہ یو کرزو کے مون ڈیفالٹ شو یو دو کرزو نشو ورکولے نو دا بینکونا مو ختم شو ٹول کاروبار بر ٹھپ پا دیشے ٹول دنیا بر آوان ہر سبن کی و یو ملک افراتی افراتفری جوڑی سے سری لنکا بندی ہر سڑے با یا با یو بھر منکو یا با زو دا ٹول ہر سبا خلق ماتے نو حالات دی تروان دی خلق دا زی دکلو دی گردم دی خلق دا سوچ دورم حیران شما چا سر دی ملک گڑو خمینشتا چی دا ملک کم پل روان دی او سبا دا نن پرون گیس 110% قیمت زیادو تو آغا 40 روپے بانی دی نو آغا اس 45 روپے شو بجلی دی مون پا دور کے 14 روپے ہو آغا او دی وقت 34 سرے او پرون اعلان کردی دی چی 12 روپے نور کرانو نو دا تقریباً 50 روپے یونٹ تا لاڑو پیٹرول 100 روپے مختی گرانو پینتے 100 روپے اس پینتے سے گران کا 100 روپے مون مختی گران شو و نور گرانی لیوی پہ لگئی پہ ڈیزل باندی و ایکسائز ڈیوٹی لگئی پہ پیٹرول باندی نو دا با 40 روپے نور زیاد شی نو چا زر دا لو غم نشتا لی نو تاسو رکنی خیر دے تاسو کو مالداری دا باقی خالق بسکر تاسو تاسو بار لندن نمال رازی و پا مزو کی و باقی قوم خو تباہ و برباد دے دا گرانی پہ سوزے دے ٹوڑتے ہیں ملک پہ تباہ ڈیفالٹ کی گنا والا زر ڈیفالٹ شم زر خرچے نشم برتا جو زر پہ قرض بانے زندگی چلو ماں حرام نہ رکھوڑی دے ماں کورتا سر حضر قدا سیاست مار کرے خلق سیاست کے لوٹ مار گئی پیدا گر کے مو خاندان حرام کار نکی چانا مو کمیشن نہ دے غصے رشوت مانے دے غصے ٹوڑا زندگی مو خدمت کے تیرہ کا چتا دانن ما نوخار آباد وینے تاس آسان خبرو نو نوخار تا سل یو نیم سل عرب روپے ما راوڑی سڑکو کم کلی تا زی ہر کلی تا تاسو پو سڑک وینے تا چر تو ما پخپلم سوچ نہ شو کولے ہر کلی تا ہر کلی تا گیس تقریبا پائپ نو اورے سی تل ان چلا چو زی یو کلی تا پائپ پر اورے سی بیا غا پخپل بچلی دا سرکاری پیسہ دا دم چھے فنڈ موجودی ٹینڈری شیوی دابا سر ترسی چاپا خبرو کہ رازی راشی کسو گر تا کولی چھے دا ٹول کلے ووٹ وار گئی ما تا اس فرد نپلو جی خدای با مون تا ووٹ را کی غم اثر نشتا با مون خدمت کردے جی ووٹ منت چاہتا نکو
نه ووټ ګیلې چانه کو چې سمو قسمت دی امر راځي ما مقابله ډېرې کړې دی الله تعالی را سره مدد کړي ته بېمانه شو ټکان شو او خدای به را سره مدد نه کوي وہ اللہ پا آسر بانی گردو او اللہ تعالیٰ چیزو خدمت کی اللہ حضر مدد کی ماں پر پھا زندگی کی چانا اوڑ گلے نہ لکھتے شرط پھا زندگی کی منت نہ نہیں کرتے چو چاڑی پا خوشحالی پا نرازی ویلکم راضی دی اونگا خدمت کو چو چاڑی نہیں نوڑی کمو نہ سوک تکڑی حالتا دی لار شی چو سوک زیاد خدمت گاری حالتا دی لار شی چو مسئلی حل شی آسانتیا موتا آسانتیا شی تو بل سوزت دیو مسئل حال کی مونے پر آسان شو چرا زدا یو مسئلے نخلاص و نور بگیا کو دا تاریخ وګورئ د خپل نوخار نوخار کې تاسو ته نن نوخار کلو کې وګورئ نن لس کاله مخکې دا کلو فوټوانو وګورئ نو شکل بدل دی هر کلی د پوخ سړک هر کلی د ګیس پایپ لاړو سره د کنیکشن وشو چې په کې ما دا خوړه کې 38 کلی دی ټول د ګیس پایپ لاړو لیکن تر اوسه پورې ما نه وچا ګیلو نه پتہ کنیکشن ہی نہیں ملا ہو کوئی خوشحال لیجیے ہم تو بنیاد جوڑ سے بنیاد بنے بلڈنگ پخبلے جوڑی تاسو دا رسورس نے کوئی یو پائپ را دو تو دے مطلب دا دے تاسو کلے منظور شوے دے یہ تاسو منظوری شوے تاسو پیسے اشتا باقی حکومت فیصلی ہو کی چلا گیس اس گیس کار والے بنش کدیش دا پرون چے دا گیس 110% زیاد سنے کدیش دا سکیمونہ مزاد چے آوا کے جگڑ دا ہوا عمران خان دے ڈول ہوئے چھ گیس کہ قیمت گرانو او تاسو گھٹی نہیں شی او کہ نہیں گرانو نو بیانی بھی کنیکشن نہیں شو کولے تے دنیا کے نن گیس دمر گران شوی دے چا غا سوچ نہ بار دے من دی گیس کم نن دے اگے نہ درے سلو گنا دنیا کے گران دے او مو زرا پیسہ نشتا چھ بار میں گیس رو ول نو خپل گیس ودن نہ نشتا او کہ تا قیمت دا وسے دودری زل ڈبل جمع دا سل روپے پسے دری سو ہوتا شی بیا با پاکستان بار نا گیس را ہوئی جنکہ گیس خوز بار سمندری جازو نو مانے رازی او کہ گران گیس روڑی سل روپے مانے گیس روڑا او دلتے پشل خرصوا نو ملک و عاصم پتر زور رکھتے نورم خرابی دا سلسلہ مانے تاسو پوئی نی اون دو بین حنخان دا خبر رکھولا ٹک دزو اجازہ در کون اولا گوئی او مجبوراً با گیس دری گونا زیادو موږ دې ته تیار نشو چې نه قیمت باندې ګرانې دې حکومت دا دې ګران کو کنه څوک ته پوس کولی شي لکه موږ سره هم درځي نو موږ سره غمو چې نه ګران او ټیګه دوه لاسه دوه کړو ته بغیر سره کوو چې دا موږ سره ډالر زیات شي ګیس پر راشي کار کو شروع شي لیکن دا موږ نه کول چې موږ دې خلق باندې قیمتونه ګران کو نن 110% ګران شو او دا ګیس اوس هم دنیا کې دینم ګران دي دا ان شاء الله ازادي کې و او ما ته لا نه راضی چرم راضی په با نه مزاده یې زبر ته چل ولا واسه او چون کې دا سپیرو کو مترالو لاس په اسه راضی دا ټول ګیس کارې فن کړي ما شروع کړو بلدیات نه الیکشن نه لاس ورې زمخ کې ما جګړ وا چولو په وفاقي حکومت نه کار شروع کو بیا چې دې راز دې بیا پن کو ان شاء الله جمهور راز بیا به کړو نو تاسو ارزه شوه دې هغه دا وی چې هغه وګړ لګیدل نو یې کومره نه چایو یہ سم دی لار دے یو فٹ پائپ ہم نشی لگو لے سکا قبضہ ماہ سر رہا پائپ ہونے تے بھن ماہ قبضہ کری دے اپلا رہے مشہور ہے میں کہ نہیں نو دیر کری نو دیر کری یو کلے نے سپا دو سو کلو کے لگے ہیں ابھی فکر نہ کر تاو سو رسما غم دے دینا زیاد مون سر غم دے سکا زب پا زندگی کی چاہ خبر نہ اور جمعوں کی کمزوری جم نشتا ان کا خپل حق ادا کرے چیزے پیسی دا آخرے کم نبیا کی سخت مون جو ٹول و کلو دے پانا پیس کے پیسے انہوں میں داخل وہ تازو کلی تا دا پائپونا نہ شروع آتا ہے تو خوش ہے یہ ٹینڈر ہوشی پائپونا منظوری ہوشی وہ کلی دو درے سا لوڈ کلو پہ اسے منظوری ہوشی آگے تا بیا سینکشن راشی بیا پائپونا راشی وہ کار شروع ہوشی وہ دے گیس میں تھر مطلعی دا بکو تازو نزیاد مونگا نا غم دے باقی میں انشاءاللہ سے ایسی خبری بکو جلسو کی بخبری کو وزے تا دیر شکریہ دا کون کم سے کم جب مشران ہوتا تھا گوا منہ سرو تو نہیں تختے میں منہ سر روٹی کو لاڑے ذرا حاضر ایک کرو کہ گھر زماں وہ کھوڑے تزم چھپ تزم لالا کال ماتا رش وہی منہ مجھے تامر کریں میں سو کے بے مانی تو تامر کرو سو کے دما پلا رہے تامر کرو سو کے دما تر دے تامر کرو عزت آگ خل کو قدر قوم تیرے مشران پر قدم مانی جی اور وہی دوست کی خیال ساتھ وہ خدا اور ادھر ہی بچی بزوی تو پلار تو ویچے تا تعلق دے دو
وي ما تعلق تانا دير دي كتا تعلق دي ما تعلق دي مو دبل تعلق دي وزر اخبر مشانان وقدر كوي وداي لاتا فرمتا مختم دي رزت واقع دوز افتے رکی ما چه الیکشنوں کو ماڈیا خلق نے پیزاند تاسو روانی ووٹ سم باران کرے بیا ممران کامیاب کو بیا مکامیاب کو بیا مکامیاب کو اس بے بیا کامل ہوئی ہو شپک میں ایسے بس بے بیا کامل ہوئی سی انشاءاللہ تعالی اور الیکشن روانی دیری دی پدی کال دی دا قومی الیکشن دے دا سیت مونگا استفا ور کریوا دی نو منظور اللہ دا سر دے شپک میں ایسے خبر دا اس سبا بلوستا بھائی صبح زمین فیصل ہوئی شمو حکومت پریخے دے حکومت مزے کا پریخے دے چھ گندگی دی کولا گرانی دی را اس تا خلق ہم دے تاسو حکومت کے شامل دے فکر دا گرانی دا طول پولیسیز دا وفاقی حکومت دے جاگئی نن رو مسئلہ دا زکا پا موقع بانے غنم را ہونو وقت تک تو گیس شارٹریج دے بار نا گیس نیشی را ہوتے پیسہ اور سر نشتا لامل جو گیر خراب آلا تروانے بدا دعا ہوگئی چھ اللہ تعالی پاکستان میں ایماندار خلق اور کیجئے عمل ترقی ہوگی بغیر ایماندار خلقوں نے دنیا کی یو ملک ترقی نہیں دکھر ہی تاریخ ہوگو رہے ایمونہ ٹول ملکوں نے مختلانا من ترسو پر بنیادی مسئلہ میں کی طلب ہو رہے وہ خوار و زاری ہو اللہ تعالی بہ انشاءاللہ مہربانی کے یہ ملک بہ ایماندار خلق راجی اور عمل بہ ترقی کے دے من دیر خوشحال تھا اور فکر پہ کہو ایت تاس نماز زیاد خرم دے من نابز بخبل اکرام مہربانی رحیم رحیم مسیح بیا شکیل شکیل رنی شراشا شکیل مسیح بیا فیاض تا مچ فیاض رما کی شی روشی فیاض بیا محمد زبیر سید زبیر سید زبیر خالد فراز شعیب جمید و سراج پلوری آقا در سطر در پا پلیسی سکیب تک باز کامجا سکیب امرا مخیشی راشی سکیب بزیر تماس محمد تماس اخترالی چیتن اخترالی امرا شا امجد و امیر سہیل ولید اکنڈو خالد فراز کی تیرا وہ نہ کڑی رہا جائے امیر سہیل امیر دشارہ اکتر نگرانو ولید رشا ولید رشا اوکے جی بس پروگرام ختم شروع ہم کو خوش ہو رہا جزا اللہ خیر
ها